د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله. دریسی ادبی او فرهنګي خبرونې ته ستړي مشي په نننۍ ګړه کې براسره دا مطالبه او ریپورټونه وڅارئ. هلمند ته د بهرنیو سیلانیانو د ورتګ په اړه راپور لرو. په کابل کې به مو د شاه دوشمشیره مسجد له تاریخي بارم خبر کړو او د بایحقي د کتاب خپرولو ریاست له لاسته راوړنو مو خبرو. خو پیل کې فرهنګي خبرونه لرو چې زما همکار به یې درته وړاندې کړي. هلمند ولایت ته د سیلانیانو په ورتګ کې د پام وړ پرمختګ شوی دی. د هلمند ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي په دې وروستیو کې د هیواد یو شمیر تاریخي او فرهنګي ځایونو ته د داخلي سیلانیانو سربیره د بهرنیو سیلانیانو راتګ ډیر شوی دی. په همدې اړه بشپړ راپور د دریسی په دوهمه نیمایي کې لیدلی شئ. څو ورځې وړاندې په پنشیر ولایت کې د زمرد بولی ترسره شوه. یا د بولی چې پکې د هیواد قیمتي زمرد بولی ته وړاندې شوي وو په لسګونه تجارانو پکې برخه اخیستې وه. په دې بولی کې د هیواد 2015 قرات زمرد چې تقریبا 1400 امریکایي ډالر قیمت لري بولی ته وړاندې شوي وو. ورخوا یو شمیر تجاران وایي افغانستان د نړۍ په سطحه د تاریخي فرهنګي او قیمتي ډبرو غنی هیواد دی چې تاریخي آثار په نړۍ کې شهرت لري. خواهش میکنم از کسایی که علاقمند هستند چې زودتر سرمایه گذاری بکنن که مردم هم توان و مالی نداره که کار بکنه. اگر یا سرمایه گذاری کنه کار بیشتر پیشنهاد در صاحب مردم هم. انشاءالله کار که بیشتر شد در مردم بیشتر استخراج میشه. هفته گذشته یک نفر از تجارای هندی جا به ریاست مدن پنشیر آمدن و از نزدیک همراه ما ملاقات داشتن. اونا تصمیم دارن که به ولایت پنشیر بعضی ماشینالاتی که به خاطر کت و قیمتگذاری سنگ زمرد استفاده میشه و وعده کردن که ماشینا را ما میاریم به خود ولایت پنشیر که یک ماشین از او به خاطر کت است که کتکاری سنگ زمرد هم میکنن به طور بین المللی و یک ماشین دیگه ایش به خاطر قیمتگذاری یعنی سنگ زمرد میباشه که قیمت بین المللی یعنی سنگ اون ماشین تثبیت میکنه. این ماشینی دستگاه داخل افغانستان شد ما همیشه کت کنیم خرادی کنیم این با مفاد هم با تجارت هم با مفاد خود ملت افغانستان است دیگه انشاءالله دلایی باید خارج نره و کت نشه دمیشه اگر کت شد کار خوبه است. د ملي رادیو ټلویزیون ټیم د لومړي ځل لپاره د کاپیسا ولایت اړوند تندوسر په نوم یو تاریخي سیمې ته تللی دی. د تندوسر په نوم په دې پخوانۍ مغاره کې د انسانانو داسې سکلیټونه او نښې لیدل شوي چې قدامت یې یوې پیړۍ وړاندې ته رسیږي. د لرغونپوهانو په وینا د تندوسر په نوم دا مغاره د کاپیسا اړوند الاسایي ولسوالۍ مربوط په اسکن دره کې موقعیت لري. د دې سیمې یو شمېر اوسیدونکي د مسؤولو چارواکو څخه غوښتنه کوي چې په دې سیمه کې خپلې څېړنې جاري وساتي. د دوی په خبره په دغه ولایت کې داسې تاریخي او فرهنګي آثار همشته چې لرغونتیا یوګده مخینه لري خو اوس د منځتلو لګواغ سره مخ دي. ورخوا بیا د کاپیسا اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي موږ هڅه کوو په دې برخه کې خپلو څېړنو ته دوام ورکړو او هغه تاریخي او مشهور آثار چې ویجاړ شوي یا د ویجاړېدو لګواغ سره مخ دي بیرته له سره ورغوو. امیمې کافرات زیات بودن او بیا به د سر مسلمان حمله میکردن حمله میکردن بعضی ها بی کافرا که شکش خوردن آمدن این دمی غار این دغار که آمده نمیده با می با ما مردم چه میگونیم شما میشالا می میگه بوس میگن بوس ما می مسلمان ها اور دان غار بوس پرتاتن دوت انداختن اینجا این می اوش تو کو امره و سایر و چیزی که سامان داشتن نمی دمی غار خصم میکنن دمی غار همیشه گم شدن تباه و برباد شدن دمی غار. سر وجود داره، پای وجود داره، استخوان بزرگ بزرگ وجود داره، دندان وجود داره، مشخصا معلوم است که اینجا انسان های بودن از زمان های قدیم. مگر ما مقایسهش بکنیم با سر ما و شما نسبت به سر ما و شما بسیار کلان است و همچنان استخوان هایی وجود داره واقعا تعجب آور است. این نیاز است تا تحقیق بیشتر صورت بگیره تا مشخص شود که کدام مردم بودن اینجا زندگی میکردن.
ادبی ناستی، مشاعری او تشویقی غونډې زموږ په هیواد کې اوږده مخینه لري. دا ناستی او ستاین غونډې اکثره وخت د نامتو شاعرانو او لیکوالو د فرهنګي او ادبي هڅو په پار جوړیږي. همدا تیره اونۍ د هیواد نامتو شاعر مطیع الله تراب د ستاینې په پار غونډه جوړه شوې وه. د ستاینې او تشویق په دې ناسته کې د هیواد یو شمېر لیکوالو، شاعرانو او فرهنګیانو برخه اخیستې وه. ویناوالو په خپلو خبرو کې د مطیع الله تراب هڅې او د شعر هنرمنده او روانه ژبه وستایله. د ستاینې په دې ناسته کې د مطیع الله تراب سربیره یو شمېر شاعرانو هم په زړه پورې شعرونه ګډونوالو ته وړاندې کړل. د غونډې په پای کې نامتو شاعر مطیع الله تراب ته د اعزاز لونګۍ او د سرو زرو مډال هم ورکړل شو. خپرونې ته بیا هم ستړي مشئ. بایحقي د کتاب خپرولو ریاست په هیواد کې د اوږدې مودې راهیسې د کتابونو د چاپ او خپرولو برخه کې کار کوي او په دې اړوند یې ګډې برنامې عملي کړې دي. زموږ همکار شم سهار د دې ریاست په فعالیتونو او لاسته راوړنو راپور چمتو کړی دی. درځئ څو شېبې ورته په ګډه تم کیږو. بهقی د کتاب خپرولو ریاست چې له اوږدې مودې راهیسې په هیواد کې د کتابونو د چاپ خپرولو، کتاب سره د مینې او مطالعې فرهنګ دودولو په برخه کې فعالیت کوي، د اسلامي امارت پر راتګ سره چارې ګړندې شوې دي او د تیر په پرتله په کلنی ډول د کتابونو د چاپ او خپرولو په برخه کې ګڼې لاسته راوړنې لري چې په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره په مختلفو ډولونو د قرآن کریم چاپ یو له ارزښت لرونکو لاسته راوړنو څخه شمیرل کیږي. موږ په دې سوار له سوه کاله خپل چاپی قرآن کریم نه درلودی. دغه یوه ډیره جالبه وه ماته چې تقریبا موږ د آسیا ګڼو هیوادونو ته اسلام رسولی ده او موږ په خپل ملي آرشیف کې تر اووه سوه کلمي نسخو زیات قرآن کریمونه لرو چې مختلف نو په ډېر ښه هنر لیکل شوي دي. میناتوری هم افغاني دي. نو له حدیث څخه په استفاده پر دې عملیات کار وکړي. نو تر اوسه پورې موږ دولس نوع قرآن کریمونه مختلف نوع تجویدي و تلاوتي او تفسیر و ترجمه چاپ کړي دي او شپږ قسمه پاته دي چې اول سږ کال په اردو کې بشپړ سي. ځانواک زیاتوي چې د کتاب سره د مینې او مطالعې دود عامول په پار مو د هیواد په مختلفو ولایتونو کې نندارتونونه جوړ کړي دي او همدارنګه مو یو سل نهه زره ټوکه کتابونه چاپ کړي دي چې له دې جملې څخه مو څلوېښت زره ټوکه کتابونه په ځوانانو وړیا ویشلې دي. د ښار په مختلفو برخو کې، ګڼ مېشتو سیمو کې، په تعلیمي مراکزو کې، پوهنتونونو کې، مدارسو کې، مکاتبو کې، د دې تر څنګ حتی زندان ته هم موږ اته نندارتونونه یوړو، وړکتون ته هم یوړو او د دې تر څنګ درلیتام ته هم یوړو. دا ولایتونو کې په مختلفو ځایو کې، حتی په د سیل په پارکونو کې هم نندارتونونه جوړ کړي دپاره چې کتاب مروج شي او موږ ځوان نسل له کتاب سره اشنا شي تر څو د دې سره په خپله تعلیمي برخه کې همکار اوسي. کتاب د بهقي د کتاب خپرولو ریاست د نشر امیریت امیر سید ذاکر بنوری وایي چې د پخوا په پرتله د دې ریاست د کتابونو د چاپ په برخه کې د پام وړ ډیرواله راغله ده. د زیاتوي چې مخکې به کتابونه د چاپ څخه وروسته په تحویل خانه کې ساتل کېدل، مګر اوس له چاپ څخه وروسته ولایتي نمایندګیو ته استول کیږي. قبلا سالانه اتر روند بود که د یک سال 10 الی 12 عنوان کتاب به چاپ می رسید، اما با روی کار آمدن امارت اسلامی تا فعلا ما در طول تقریبا 3 سال 53 عنوان کتب که مجموعا اضافه تر از 110,000 جلد می شود و چاپ رسیده. په بهقی کتاب خپرولو ریاست کې د تالیف او ترجمه امریت چې نوې ایجاد شوه د بهرنیو ژبو څخه ملی ژبو ته د ګټور علمی اثار ژباړې تر سره کوي چې تر دې مهاله په ګڼ شمیر کتابونه ژباړلې او د هیوادوالو تر لاسونو یې رسولې دي. فلحال پکې 15 ژباړنان لرو، دی عربی، دی انګلیسی، دی آلمانی، دی فرانسی او دی اردو. تقریبا یو نیم کال کې مو څلورش کتابو باندې کار کړی دی چې په دې کې زیاتره چاپ شوې دي او د وطنوالو لاسونو ته رسیدلې دي او فلحال څلور کتاب د کار لاندې دي. د دې ریاست د پلور او بازار موندنې امیر د رسیخ خپرونې ته وویل چې کتابونو ته د لاسرسي په پارې په مختلفو ولایتونو کې کتاب پلورنځي جوړ کړي دي او هیوادوال کولی شي په ډېرې کمې بیې سره له دې پلورنځیو څخه کتابونه وپیري. د هیواد مختلفو برخو کې موږ تقریبا 44 کتاب پلورنځي لرو او هغه ته مختلف نوع کتابونه رسېدلي دي او په مناسب قیمت د هیوادوال لپاره برابر دي. او دغه رقم د بهقي ریاست له وخت پلان درلود د هیواد په مختلفو ولایتو کې کتاب پلورنځي جوړ کړي. نو له هغې جملې څخه
بریدرس ولایتو کې کتاب پلورنځي منزور سو. د یادونه وړ ده چې د بهقي کتاب خبرولو ریاست سربیره په ګڼشمیر خصوصي خبرندوی ټولنې د کتابونو د چاپ او خبرولو په برخه کې فعالیت کوي، خو بهقي د کتاب خبرولو ریاست له دوی سره د کتابونو د ودی او چاپ په برخه کې همکار دی. درسی ته بیا هم ستړي مشي. شاه دوشمشیره مسجد چې د جوړېدو کلونه کیږي لرغونه تاریخ لري. د لرغون پیژندونکو په وینا چې دا مسجد د افغانستان د فرهنګي او تاریخي میراثونو یوه غوره بیلګه ده. زموږ همکار زلګی ظهیرمل دغې فرهنګي او تاریخي ځای ته ورغلی دی او دا راپور پرې چمتو کړی. درځئ څو شېبې ورته په ګډه تم کیږو. د شهید شمشیر لرغونی مسجد چې د کابل په زړه کې موقعیت لري، دا مسجد د یونسکو د تاریخي او کلتوري میراثونو په لیست کې هم شامل شوی دی. د دې مسجد په سینه کې سلګونه کسانو عبادت کړی. دا جومات نه یوازې د الله جل جلاله د عبادت او اطاعت ځای دی، بلکې دا د کابل ښار د کلتوري او تاریخي میراثونو یوه غوره الګو هم ده. د شهید شمشیره دا مسجد په ډیر ښه شکل د وخت مسلکي معمارانو لخوا جوړ شوی چې په لیدو یې د افغانانو تیر شوی تاریخي برم له ورایه ښکاري. لرغونپوهان وایي دا مسجد چې تاریخي مخینه یې په سلګونه کاله پخوانی ده، کابل ته د اسلام په راتګ سره لومړنی مسجد ده چې دلته یې د جوړېدو ډبره کیښودل شوه. میتونیم که قدامت این مسجد از مسجد پل خشتی بالاتر است، یعنی نخستین مسجد که عبادتگاه مسلمانان در کابل همین مسجد بوده که اعمار شده. دا روایتونو لمخې جمعتونه د الله جل جلاله کورونه دي. د اسلامي او دینی ارزښتونو د ساتلو ورسره د اړیکو د ټینګولو خزای هم دا سپیڅلي ځایونه دي چې هر وخت ورته ډله ډله مسلمانان د لمونځ لپاره راځي. د شاهد شمشیره مسجد یو تن خطیب وایي جمعت دی چې د الله جل جلاله د نوم ذکر پکې کیږي. د مسجدونو دروازې تل د لمانځه کوونکو د عبادتونو لپاره خلاصې وي. په خبره یې دې مسجد ته نه یوازې د لمونځ او عبادت لپاره هیوادوال راځي، بلکې د لری پروتو ولایتونو اوسیدونکي د دې تاریخي مسجد د ښکلا او تاریخي برم لیدلو سربیره د فرهنګي او تاریخي آثارو ننداره هم کوي. مردم میان د اینجا نماز میخوانن، درس میخوانن و از این گذشته که مردم از مملکت های مختلف از ولایت های مختلف میان و دیدن این مسجد، به خاطر اینکه مسجد مسجد تاریخی و بنیادی بسیار سابقه زیاد دارم. پختنه داده چه دی مسجد تا د شاهد و شمشیر مسجد نوم په کوم وخت او د چا لخوا ویل شوی او زموږ د فرهنګ او کلتور لپاره څومره ګټه لري؟ په اړه یې د افغانستان د علوم اکاډمۍ د لرغون پیژندنې د تحقیقاتو رئیس کتابخان فیضی دریسي خپرونې ته وویل. شاهد و شمشیره یکی از اماکن مقدسه شهر کابل است که این نام به خاطر از این شاهد و شمشیره میگن که حضرت لیث ابن قیس زمانی که داخل کابل میشه و در جریان جنگ، البته او کابل قبل از اسلام بود، دین مقدس اسلام اینجا انتشار یافت و در جریان فتوحات با دو شمشیر جنگ میکرد که از لحاظ هنری و از لحاظ فرهنگی و از ادارای اهمیت منحصر به فرد بوده و به این شکل در هیچ نقطه کابل و هیچ نقطه افغانستان تا کنون به مشاهده نمیرسه. دا یادونی ورده چه دا افغانستان طول و گری مسلمانان دی او طول دا اسلام دا بقاب خاطر اسلامی و ملی مقدسات تا پا احترام قائل دی. نو دا هر افغان دا دنده دا چه دا افغانستان دا تاریخی و کلتوری زهینو خصات نو کری. تاسی د دریتی ادبی او هنری خبرونه ل ملی ټلویزیون ننداره کوي. د میدان وردګ ولایت د کار او ټولنیز چارو ریاست مسولین وایي په روان کال کې نګدی زر تنه نارینه او خزینه کارکونکو ته په بیلابیلو برخو کې د مسلکي زده کړو ترڅنګ د کار زمینه برابره کړې ده. په همدې اړه پام وکړئ زموږ د همکار دی راپور ته. د میدان وردګ ولایت د کار او ټولنیز چارو ریاست مسولین وایي په دې ولایت کې روان کال د ځینو موسسو په همکارۍ څه کم زر تنه نارینه او ښځینه کارکوونکو ته په مختلفو برخو کې د حرفوي زده کړو تر څنګ د کار زمینه برابره کړې. د کال د شروع نه
تنن ورځې پورې د ولایت او د ولسوالیو په سطحه باندې تقریبا څه کم زر نفر په مختلفو بخشو کې د کار زمینه ورته مساعده شوې. هغه کسان چې حرفوي زده کړې ترسره کړې او ورته د کار زمینه برابره شوې د یاد ریاست له دې اقدام خوښ دي او له دوی غوښتنه کوي چې یادې برخې ته پاملرنه نوره هم زیاته کړي. کار نه موږ ډېر خوشحاله یو پوه سوې او دغه موږ ته ډېره فایده رسولې هم د موږ په د لبنیاتو په حساب کې د شیدو د مستو د هر څه په سیستم باندې هم ورسره پوه سولو او بالکل د موږ مثلا غوا که لس لیټره شیدې کوله دولسو پنځلس لیټرو ته لاړله. موږ له اسلامي امارت څخه غوښتنه دا ده چې په راتلونکي کې هم همدغسې یو پروګرام ولري، همدغسې دغه کوم ملګری شي یا کوم ځوانان چې دي د وطن د زده کړې زمینه برابره کړي او په راتلونکي کې له هغوی څخه د همدغې تعلیم په برخه کې استفاده ترې وکړي. بل لور مسؤولین وایي د دغه ولایت په ټولو ولسوالیو کې کارکوونکو ته د حرفوي زده کړو تر څنګ په مختلفو برخو کې د کاري زمینې برابرولو سروې روانه ده چې په کوم وخت کې به بشپړه او خلکو ته به د کار زمینه برابره شي. پرونی ته بیا هم ستړي مشي. د پکتیا په مرکز ګردیز کې د تجوید سیالۍ ترسره شوې. دا سیالۍ د پوهنې ریاست په نوښت جوړ شوې چې پکې لسګونه قاریانو برخه اخیستې وه. مسؤلین وایي له دې سیالۍ څخه یې موخه د قاریانو ترمنځ سالم رقابت رامنځته کول دي. په همدې اړه زموږ همکار راپور چمتو کړی، درځئ څو شېبې ورته په ګډه تم کیږو. دا د پکتیا په مرکز ګردیز کې د پوهنې ریاست په همکارۍ د قرآن کریم د حسن قرائت سیالۍ دي چې د مرکز ولسوالیو نږدې 500 کاریانو ترمنځ ترسره شوه. مسؤلین وایي له دې سیالیو موخه د کاریانو ترمنځ د قرآن کریم د تلاوت د سالم رقابت رامنځته کول یادوي او دوی ته د ورته نورو سیالیو د جوړېدو ژمنه کوي. دا خو د کامل حفظ ازموینه ده چې د تجوید برخه ده، همداسې د حفظ برخه ده، د حسن قراءت دی، د حسن صوت برخه ده، همدارنګه فقهي ضروري مسائل دي چې زیاتره برخه هغه زیاتې نمرې هغه به کامل الحفظ ته ورکول کیږي چې یعنی قرآن مجید چا ښه یاد وي. د حسن قراءت سیالۍ ګډونوال خوښ دي چې دا ډول سیالۍ ورته جوړې شوې او غوښتنه کوي ورته سیالۍ دي د ولسوالیو ولایتونو ترمنځ هم ترسره شي. د تدریسي خونو، ودانیو، ښوونکو، کتابونو کمښت هغه ستونزې یادوي چې دوی د حل ټینګار کوي. تقاضای ما زمارت اسلامي است که در مدرسه ها همیتو در مکاتب مدارس د ایجای ها باید اسباب وسایل های درس برابر شود تا ما بتوانیم به خوبی و براحت درس بخونیم. بل دا چې میگو مدرسه و دنه نه دی بلکه تیل مدرسه دی، باید تیل مدرسه سا کمک وشی که هغه دی که دبی دلی ریوی که دی استازان و دلی ریوی که دی چی دلی ریوی باید کمک وسره وشی. پکتیا کې داسې مهال د قرآن کریم د حسن قرائت سیالۍ ترسره کیږي چې څه موده وړاندې هم د اطلاعاتو او کلتور ریاست له لوري قاریانو ته دا ډول سیالۍ په لاره اچول شوې وې او ممتازو زده کوونکو ته بېلابېلې ډالۍ ورکړل شوې. دریسی ته بیا هم ستړي مشئ. د هلمند تاریخي آبیداتو د سلګونه بهرنۍ سیلانیانو پام ځان ته اړولی دی. د دې ولایت سیمه ییز مسؤلین وایي د تاریخي میراثونو د ساتنې لپاره یې ځانګړې هڅې کړي دي چې له امله یې ګڼ بهرني سیلانیان د هلمند د تاریخي آبیداتو لیدنې ته راځي. په همدې اړه زموږ همکار راپور چمتو کړی، درځئ په ګډه ورته تم کیږو. هلمند کې د اطلاعاتو او کلتور ریاست مسؤلین وایي د تاریخي میراثونو د ساتنې لپاره خپلې هڅې په بشپړه توګه ګړندۍ ساتلې او په خبره یې د دې ولایت تاریخي سیمو ته زیات شمېر بهرني سیلانیان ورځي. د هلمند تاریخي آثار او تاریخي کلاوې په ډېر ښه وضعیت کې دي. د دوی څخه ورځ او په شپه باندې نظارت کېږي. د سپر دولس کتې په نامه سره چې د وزارت تخوا څخه جوړه شوې ده، دلته هغه الحمدلله فعاله ده. ورته مهال د هلمند یو شمېر اوسېدونکي تاریخي میراثونه د دې ولایت تاریخ او هویت یادوي او وایي په کار ده چې د تاریخي آباداتو ښه ساتنه یې وشي. په کار دا ده چې موږ د خپلو تاریخي آبیداتو په ارزښت باندې خلک وپوهوو او د دې تر څنګ نهایي هڅه وکړو چې دا د ورانېدو د خطر څخه وژغورو.
وخت موږ دغه تاریخي ځایونه وینو دغه په لیدلو سره موږ ته د افغانستان تاریخ را پیادیږي، خپل د پلرونو د نیکونو هغه زاړه یادونه او تاریخ مو پیاد سي. هلمند کې ګڼ شمېر تاریخي آبادی شته چې د اسلامي امارات پر اتاک سره د ساتنې برخې ته تر بل هر وخت زیاته پاملرنه شوې ده. د دریسی نننۍ ادبي او هنري خپرونه مو همدومره وه چې ما بهر علي منیب د خپل همکار شمسهر په لارښوونو چمتو کړې وه. تر بیا ښې چارې هر چیرې چې الله مو مل او ملګری اوسه.